د مرګ کوهی له ډېر وخت راهیسې د هند په نیمه وچه کې د میلو یوه مهمه برخه جوړوي. له لرګي څخه جوړ شوي په دغه کوهي کې د تمثیل کوونکي له لوري د موټر یا موټر سایکل چلول کوم اسانه کار نه دی. ځینې خلک یوازې د پیسو ګټلو او ځینې بیا د خپل شوق د پوره کولو له کبله دا کار کوي. مرسلین هم داسې کس دی چې دغه ډول ننداره وړاندې کوي. چالو کر دیتے ہیں کام کرنا. له ماسپښین څخه کار پیلوم، لکه موټر ګورو، تیل او اوبه یې ګورو، کوهی ګورو چې کوم میخ یې سس شوی نه وي. ढीला तो नहीं है ये चेक करने का. د ژوند او مرګ دغه لوبه خلک خپل ځان ته راجذبوي، خو د دغې نندارې وړاندې کوونکو ته ډیر کم مزد ورکول کیږي. سونو سینی هم د مرګ کوهي کې موټر سایکل چلوي او په بل کار کې زړه نه لګیږي. زما خوښیږي ځکه مې دا کار زده کړ. نور کار هم کوم خو دا مې شوق و ځکه مې زده کړ. د دې کار کولو لپاره د څو کلونو روزنې ترلاسه کولو ته اړتیا وي او جسماني وړتیا ته هم ځانګړې پاملرنه کیږي. خو د مرګ کوهي کې د موټر او موټر سایکل نه راغورځېدو تر شا ساينس هم ځانګړی نقش لري. کله چې یو موټر سایکل چلوونکی په ډیټ ویل کې دوره وهي نو هلته درې قوې وي چې له یو بل سره نښتي وي. یو وزن، دویم عکس العمل او دریم بیا له مرکز څخه د تېښتې قوه. دا درې چې یو ځای کړي باید یو سرعت وساتل شي. نو د موټر سایکل چلوونکی ټول مهارت د سرعت په ساتلو کې وي. که چیرې موټر سایکل چلوونکی لږ زیات سرعت ولري او یا خپل ټاکلی سرعت وساتي نو هغه به خوندي وي. خو کله چې خپل ټاکلی سرعت څخه رفتار کم وي نو بیا به راغورځيږي. له کلونو مخینه لرونکي دغه ننداره اوس هم خلک چک کولو ته اړ باسي. د ډیر کم عاید لپاره د دې دود ساتونکو هڅې ستایو. دا ډېرې په زړه پورې لوبې وي. خلک په یوه ډېره کوچنۍ دایره کې خپل توازن ساتي. دا خلک هره ورځ د روزنې په جریان کې د سرعت او توازن د ساتلو تمرین کوي. موټر چلوم او د ورځې لخوا خپل تمرین کوم. د ماسپښین مهال چې کله کار نه وي 2-3 ساعته تمرین کوم څو نور یې هم ښه زده کړم. یو څه ساينس او ډیر همت هره ورځ د مرګ کوهي کې مړینې ته ماتې ورکوي.